دلته دوی ته لګ ډیر خراب ملاوي کیږي دغه په واجه باندې دوی لون دی راغلل اوس په کور د وایلډ لایف ډیپارټمنټ نه دغه ذمہواری او دغه په ډومین کې رودرمې چې دغه ساره نه چکم دی دوکي دغه ته داسې چکم زیپلاین ټایپ یا غو لګی چې دلته دغه یو مشغله کوم یو هغه برقرار پات نو روټای مول خلکو ور کبل کې مونږه مول ور کړه او دی ماشومان ولا نارم راو ادنان یا توخی دا به دی پاس ورکی اوسی او دا دی چې کوم بار لگے دلے گورا دی پوجا باندې ڈیوائیڈ شوی هوم دی نیم با مخ کی افغانستان کی نیم با پاکستان کی او چې کلا فینسنگ وشو نو دا پاکستان کی پاتې شو ما غرض دا چې وایلډ لایف والا دی سارا نه وکا دا غریبان دلته لوګي وای واله نو بس دا غری پاتمن کم جوړیم دا کار د چراجی اولاد نه را مخ کی شو او توخه وا واړم دی پکې غټم دی پکې او دلته خاصتای او پکنیک سپاٹ جوړی دی شي لکه څنګه مریو هغه کیری کنه غلیاتو کې خلک راځي نو سوچ کا واشه دلته کې بوټي مو کرل شي او ورسره دغه څارنه مو شي خوراک بندوب شي نو دا به یو خه پکنیک پوینت به تر جوړ شي او سیلګری برا یا پلو مجرت علی چې ډیر زیات دي مجرت علی کوم پلو زیات دي دا بنیادی تور اول خو تاسو شکریا ده کو بنیادی تور دا تیرو چې کوم بدامنی و اپریشن شوري شو دا اول رغل علی مجد غرونه لته تاسو پاتو تاسو خپل باندې راغلی هغه بیا دو نسل زیات شو د ته چون کې دو ته لګ ډیر خوراک ملوي دو بل سیف چې کله دو ته سیفټی ډیر وي بیا دو خپل چې کوم نسل د اغا زیات وي وایلډ لایف دا یو غټه کمزوري چې کله د ته ډیپارټمنټ استابلیش شو دو هیڅ قسمه اویرنس خلکو لنه ور کړي خلکو خدا زناور سوتی یو وایلډ لایف چې کوم دی اغه بل ډومېسټک چې کوم انیمل دی پاغه باندې دوه پابندې ورغاله خلک تو تیونم ساتي زرکونم ساتي بالکل د تخلق دغه تنی ته ورچ وایلډ لایف لخ پر زر کړی په قاعده تور په کول د چاوال دوی دغه کیټګری خلکو ته وخی اویرنس سیشن یو کی په توصیل جرګه حال کې پروګراماتو کې چې خلک دغه نه خبر شي چې د کوم کلاسیفیکیشن د دغه زناور چې د په کوم بنیاد باندې بنیادی تر تاسو خبرو وکړه وایلډ لایف دا دی دوه سره دوه بالکل کار نه ساتي زبردست خبر ہے اجرت علی کا چھ اوریجنل وائلڈ لائف دا دے خا وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ خیبر پختونخوا خیبر کے راش ہے دا وائلڈ لائف تے خا جنگلی دی او چھ کم ڈومیسٹک تھی کنا آغا خلق ساتھی باید چھ آغا زرکان او داخل کو نہ من سے خا کور کے ساتھی اوریجنل وائلڈ لائف دا دے خدا چھ دے تاسو نہ بالکل چھ دے غافل یې تر نو افسوس خبره ده مونږ ته ډیمانډ هم کړو چې راشه اوریجنل وایلډ لایف دا بیزوګان لوګل ته واله مسافر ورته شاینا چي لیدل شي ارته ګوره دا رنگین دغه په دی غره کې کرو کې هم دی بچیم دی دا لویم دی واړم دی نو په کار ده چې دی خصمانه وکړي او حفاظت یې وکړي ځکه چې ژمه هم را روان دی دا غریبانان او مسافر راځي نه دا یو په انارو باندې اخته دی څومره وګه دی څومره تیز تیز یې خوري نو وایلډ لایف ډیپارټمنټ په کار ده چې خپل ذمہواري پوره کا او که نه پوره کوي نو انشاءالله همداسې موږ به هم ولا راځو او دا مسافر به هم راځي او دوی خصمانه به کوو ثواب په نیت باندې خوشحاله اوسئ مننه